پوهان وای بچه خان پختون قم پرست مشر او په جنوبی ایشیا کې د عدم تشدد د فلسفي خون کې وو او هغه په خپل ټول ژوند د عدم تشدد د مذکورې لپاره مبارزه کړې وه. پوهان وای بچه خان په خپله دغه مبارزه کې د 33 کالو قید هم تیر کړی وو. د دوی په وینا بچه خان د نړۍ اولنی سیاسي قیدی وو چې د 50 کالو په عمر کې جیل ته تللی وو او هغه د انګریز او بیا د پاکستان جوړېدو پس دواړو وختونو کې قیدونه تیر کړي دي. د پوهانو په وینا د بچه خان پرنګه د عدم تشدد د لارې د قومي ګټو مبارزه په 19مه پیړۍ کې د هندوستان لیډر مهاتما ګاندي، په 20مه پیړۍ کې د انګریز تورپوستي سیاستمدار مارټن لوتر کینګ جونیئر او د افریقي لیډر نیلسن منډیلا هم کړی وه، خو هغوی د پښتون مشر په مقابله کې په خپله مبارزه کې بریالي ګڼل کیږي. په عبدالولي خان پوهنتون کې استاد او باچه خان باندې تحقیق کوونکی ډاکټر سهیل احمد وایي باچه خان د عدم تشدد فلسفه اوس هم ژوندی ده. د عوامي نېشنل ګوند او د پښتون ژغورنې غورځنګ شان تحریکونو د لارې د دې سیمې خلکو ثابته کړې چې په دوی د تشدد باوجود هم دوی د تشدد لار نه ده خپله کړې. ډاکټر سهیل احمد وویل د بچه خان د عدم تشدد فلسفه به په پښتنه سیمه نوره هم پیاوړې او ګټوره وي که په دغه فلسفه یقین لرونکي په یو ځای وي. عدم تشدد چې دی هغه مشترکات دي، د دغه تحریک هم مشترکات دي، دیم د پښتنو دپاره د شناخت جنگ کول دا مشترکات دي، د پښتنو د ژبې د پښتنو د وسایلو جنگ کول دا د مشترکات دي او دا مشترکات تر اوسه پورې روان دي او دا ده چې جدوجهد چې دی نو هغه چې تر څو تقسیمیږي نو هغه د توان په ځای نقصان کوي. نو دا یو فکر دی چې که جدوجهد یو شو، که جدوجهد تقسیم نه شو، نو هغه بیا موږ ډېره ګټه راوړي. سهیل خان زیاتوي په بچه خان باندې تر اوسه تر 9 پورې پیچ ڈی ډیګری شوي، 4 پی فلمونه جوړ شوي او یو پکې آسکر ایوارډ هم ګټلی او نږدې 1.5 کتابونه پرې لیکل شوي دي. نن په 20 جنوري د بچه خان تلین په داسې حال کې منزل کیږي چې په افغانستان کې طالبان د مذهب په نوم په زور واک کې راغلي او په پښتنه سیمه اوس هم وسله والې ډلې او د تشدد پیښې رامنځته کیږي. پوهان خادم حسین وایي پښتانه د بدامنۍ نه تنګ راغلي دي. عام پښتون د بچه خان د عدم تشدد فلسفې ته په درون نظر ګوري، خو دا جغرافیه د ستراتیژیک ګټو دپاره کارول کیږي او په دغه وجه د تشدد سره مخ ده. دا ټول د پښتنو په سماج کې ټولنه کې دننه خلک او د پښتنو ټولنې نه بهر خلک، کاغه د هند ټولنه ده او کاغه د اروپا ټولنه ده، کاغه د امریکای ټولنه ده، کاغه د سنټرل ایشیا ټولنه ده، د ټولو په موجوده وخت کې چونکې مسلې داسې دي، تنازعات دومره ډیر زیات دي، تشدد دومره ډیر زیات شوی دی په دې جهان کې او په دې نړۍ کې او په دې منطقه کې چې عمده بادشاه خان بابا د عدم تشدد فلسفه د دې علاج دی. خادم حسین زیاتوي د عدم تشدد فلسفه قومي مساوات غواړي، خلک د یو بل ته زیان ونه رسوي. عدم تشدد غواړي چې صنفي مساوات دي وي، خلک دې په جنگونو خرچ ونه کړي، جنگي اقتصاد دې ختم شي. عدم تشدد غواړي چې خلک په خپلو وسیلو او فیصلو اختیار ولري او میډیا دې آزاد وي، او عدم تشدد غواړي چې ولسواکي دې وي پکې. دا قسمه سوچ د ترهګرۍ او د تنازعاتو خلاف د ټولو لوی مزاحمت دی او د نړۍ ډېر خلک د دې عدم تشدد د سوچ په شا ولاړ دي. ارشد مومند، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.